د فیسبوک په پیج باندې با کنټینټ مونیټایزیشن سیټ اپ چې دا به تاسو څنګه راولئ. د دې نه مخکې چې به تاسو خپل پیج مونیټایز کوو نو د هغې دپاره به 60,000 منټ ویوز چې دي دا پکارو، 15,000 فالوور چې دی دا پکارو. ستاسو په پیج باندې بس مسله نه ونه ستاسو پیج چې دی دا مونیټایز کېدو. نو دغه یو شرط خو پکې اوس هم شته که ستاسو په پیج باندې مسله نو هغه پیج چې دی ګوره دا نه مونیټایز کېږي. د هغې لپاره به دا دغه نه کوئ، محنت نه کوئ. که مسلې پې تاسو کوئ ستاسو ته په ویډیو باندې سټریک میلاویږي، پردۍ ویډیوګانې رالی نو په قسمت باندې که هغه مونیټایز شي د څه وخته پورې به هغه مونیټایز کېږي. خو اوریجنل کار کوئ نو د هغې لپاره څه طریقې کار دی چې په هغې باندې تاسو ته کنټینټ مونیټایزیشن سیټ اپ چې دی دا تاسو ته میلاویدی شي. چې دغه تاسو ته میلاو شي نو د هغې سره تاسو د فیسبوک د باندې تاسو تصویر اپلوډ کوئ، د تصویر نه هم ګټلی شئ. که ټکس پې اپلوډ کوئ، لیکل والو پوسټ پې کوئ، د هغې نه هم تاسو روپۍ ګټلی شئ. دغه شانتې اوږده ویډیو که اپلوډ کوئ د هغې نه هم ګټلی شئ. او که وړوکي ویډیو اپلوډ کوئ لکه ریل اپلوډ کوئ نو د هغې نه هم تاسو روپۍ ګټلی شئ. او که په سټورۍ باندې تاسو پوسټ ورکوئ نو هغه تاسو هم مونیټایز کولی شئ او د هغې نه تاسو ښه روپۍ ګټلی شئ. د دې نه مخکې چې کوم مونیټایزیشن و نو په هغې کې خالي چې دی تاسو به ویډیو ورکول، اوږده ویډیو او ریل چې دی دا به ورکوو، د هغې نه به یې روپۍ ګټلی شوې. خو د دې دریو شیزونو نه چې دی تاسو به روپۍ نه شوې ګټلی. نو اوس هغو کنټینټ مونیټایزیشن چې دی دا رایستلی دی. تاسو چې هر قسمه کنټینټ ورخېجوئ نو هغه به ستاسو مونیټایز کېږي. خو چې تاسو ته کنټینټ مونیټایزیشن سیټ اپ چې دی دا میلاو شي د فیسبوک د طرفه، خو د هغو دا دغه راغلی دی چې هغو ویلي دي چې دا به موږ کس د دې دپاره انوایټ کوو. لکه یو پیج دی هغه به موږ د دې لپاره انوایټ کوو. خو موږ چې ستاسو سره کومه خبره شیر کوو نو دا موږ د خپلې تجربې مطابق شیر کوو. لکه زموږ پیجونه هغه په دغې طریقه باندې مونیټایز شوي، موږ ته دا سیټ اپ چې دی دا میلاو شوی نو موږ به ستاسو سره هغه طریقه چې دا به شیر کوو چې په دې طریقه موږ ته میلاو شوی. نور د هغو د طرفه دا انوایټ پروګرام دی، انوایټ پروګرام دی. خو یوه غلطي ده، که دغه غلطي تاسو کوئ نو دا بیا تاسو ته نشي میلاوېدلی. که ستاسو پیج هم ډېر فالووري او ښه ویوز پرې راځي خو بیا هم ستاسو پیج چې دی دا نشي مونیټایز کړی. یوه غلطي دا ده که ته په ایلیجیبل کنټرۍ کې نه یې. ایلیجیبل کنټري مطلب دا راځي ځینې کسان په انګلیش نه پوهېږي چې په کم ملک کې مونیټایزیشن ان نه، لکه څنګه چې په پاکستان کې مونیټایزیشن نه دی ان. که ته په پاکستان کې پیج چلی هلن سات اوس چې زه په کم ټایم کې ویډیو جوړوم په دې ټایم کې که ته په پاکستان کې پیج چلی نو تا ته دغه سیټ اپ چې دی دا نشي میلاوېدلی. په راتلونکي وخت کې پته نه لري کېدای شي د هغو قانون هره ورځ بدلېږي. د فیسبوک داسې قانون دی چې ټایم په ټایم باندې بدلېږي نو هغه بدلېږي را بدلېږي. نو اوس زه چې په کم ټایم باندې ویډیو جوړوم نو په دې ټایم که ستا فیسبوک د پاکستان نه چلیږي او د پاکستان ایډمین ور سره پکې موجود وي نو ستا پیج چې دی دا نشي مونیټایز کېدی. د هغې دپاره به ته ایډمین الې د بهر ملک د هغې ملک پالې چې په کم ملک کې مونیټایزیشن اني مونیټایزیشن اني نو هغه ملک چې دی هغه به ته داخل کړي. په هغې کې سعودي عرب هم شته او دوبۍ هم شته چې زموږ رشته دار پکې ډېر زیات دي. که ستاسو یار دوست پکې نو د هغه نه تاسو مونیټایز کولی شئ. خو هغې کس له به پیج ورکوئ چې کوم ستاسو اعتباري کس وي نو چې د هغه ځای نه پې هغه ویډیوګانو دار سره اپلوډ کوئ نو د هغې نه وروسته به تا ته میلاویږي. اول نمبر خو دا چې ته ایډمین ور واچو نو یو هفته خو ستا لوکیشن چې دی دا نه چینج کېږي. پاکستاني ایډمینان چې دي دا به ته مکمل ختم کړي، خپل اختیارات به ته مکمل ختم کړي. هله به ورکړي یو میاشت چې دی په هغې ملک کې د هغې لګي. په میاشت کې دننه دغه تا ته هم میلاویدی شي او لږ سیوا ورځ چې دی دا پرې ما وړی شي. خو د یوې هفتې پورې چې دی لوکیشن لا ول نه ورخېږي. یو هفته چې تېره شي نو یو هفته پس چې دی دا کس لوکیشن نه والي چې دی په پلاني ملک کې دی نو بیا به د میاشتې پورې چې دی هلته کې دا چلولی چې ته به هلته کې ویډیو هغه کس ته ورلېږي او هغه به د هغه ځای نه ویډیو ورخېږي. چې هغه ویډیو ورخېږي نو ستاسو د فیسبوک پیج چې دی په لږ وخت کې به تاسو ته دغه کنټینټ مونیټایزیشن سیټ اپ چې دی دا به تاسو ته راشي. چې سیټ اپ راشي نو د هغې نه وروسته بیا تاسو خپل پیج چې دی دا مونیټایز کولی شئ. خو داسې په پاکستان کې دننه که تاسو ناست او د دې ځای نه تاسو پیج چلوئ نو ستاسو به دغې پیج باندې کنټینټ مونیټایزیشن سیټ اپ چې دی دا تاسو ته نشي میلاوېدلی ځکه چې دا ایلیجیبل نه ده. پاکستان چې دی د دې دپاره اهل نه دی نو د هغې دپاره به د بهر ملک ایډمین که هغه طریقه هم نه درځي نو تاسو بیا د دې دپاره چې دی ځان له پروکسي چې ده دا اخیستی شئ. ځکه اکثر ځینې کسان په خلکو باندې اعتبار نه کوي نو د هغې دپاره به پروکسي الې او د هغې ملک آی ډي چې دی هغه به ځانه جوړوي چې د کم ملک لوکیشن دی هغه څوک پروکسي الې او که دغه وي پي این الې خو په پیسو باندې به الې پري وي پي این چې دی دا نه چلېږي. چې په پیسو د واخیستلو نو هغه به د ځان سره چې دی هغه به په دغه کې په موبایل کې ور واچوي. د دې لپاره به جدا موبایل چې ستا د موبایل لوکیشن چې دی دا نه چینج کېږي، د پاکستان لوکیشن نه رالي او د هغې ملک لوکیشن او د هغې ملک آی ډي دې کولاو کړي نو چې په هغې کې ته خپل پیج یو ځای کړې نو بیا هم دغه سیټ اپ چې دی دا تاسو ته میلاوېدی شي. زموږ په پیج باندې چې میلاو شوي ده هغه هم د پروکسي په ترو باندې چې دی دغه سیټ اپ میلاو شوی. زموږ دوه پیجونه چې دي هلن سات مونیټایز دي نو دغه دواړو باندې چې دی هم په دې طریقه میلاو شوی. یو خو د انسټاګرام اډ نه چې دی د مخکې نه مونیټایز و نو هغې ته خو ډایرکټ چې دی د فیسبوک د طرفه. او دویم چې دی یو میاشت موږ چلولی او 3 پوسټونه پې دا کړي دي. دا ویډیو چې پې تاسو ګورئ دا پیج دی
نو دا پیج چې دی دا به دومره دغه کوي. زموږ سره نور پیجونه هم دي هغه مونیټایز کیږي خو موږ دومره ویډیوګان چې دي دا نشو جوړولی. نو طریقه اول نمبر دغه چې دی دا به تاسو کوئ چې لوکیشن چې دی دا به تاسو چینج ساتئ د هغه ملک چې کم ملک کې دغه اني مونیټایزیشن اني. نو تاسو په پیج باندې دغه سټاپ راتلی شي. په سټاپ په بیا جدا ویډیو چې دا هغه بل جوړ کړم چې په کومه طریقه تاسو د هغې سټاپ چې دی دا کولی شئ.